الله الرحمن الرحيم زه د مراد بی او د ندیم بی ډیر شکر گزار یم چې دې په اهم ایشوز باندې کله نه کله مشتره شي او موږ یو رای معلومه کړي. اهم ایشو دا دی چې د موږ نه هغه سره که لاندې لاړ شي درې خولونه پاس د چایې سره یو بریکر جوړ دی د موږ جنازې یا د کوم قبرستان چې دی د هغې چې سي و نو موږ خلکو ته کوښښي کنه بختې ټولو ته کوښښي خور ته دی ټولو ته تکلیف دی بلکې د نورو غړو ته هم تېر تکلیف دی ځکه موږ اکثر جنازې چې هلته سي نو پرون هم جنازه لاړه او ټول غوړي دی په لار کې ودرېدو نو دا ډېر تکلیف دی غړو ته هم تکلیف دی هغه ته هم دې ته څه تکلیف دی نشته څه تکلیف دی موږ ته دی وایي جنادوریزم دی دوه تکلیف دی ته دی غیر قانوني دغه ځای کې یو بریکر جوړ کړی دی زه د هغه ځای ناظم صاحب ته فرمان به یې ته او داسې نورو ممبرانو ته مشرانو ته هغه د موقع درمن دي چې هغه یې په دې باندې اکشن ولي او دا بریکر د دغه ځای نه لرې کړي ځکه چې د هغې باندې موږ ټولو ته بل دا دی چې دا داسې یو غلط وخت راغلی دی چې نن سبا ټولې خلې او ډاکې او شیونه کېږي او دغه ځای کې سبا څوک راول وي او په ګوړه یې ودره او بس یا یې وویشتو یا یې وشو کولو یا یې غاپو نو دا ټول ایشوز د دې نه جوړېږي. نو زه د دې نه ډي سي صاحب ته او اسسټنټ کمشنری صاحب ته متعلق کړه چې څومره د دې شي ریلیټډ محکمې دي تو دې به خدا نه لرې کړي د دې ځای نه چې دا ختم کړي دا سپیډ بریکر د ما په خپل کلي کې دغه دی د هغه لاره باندې دی د موږ د ګوړفیانو په لاره باندې بیا لاړ شي دولانو په لاره باندې بیا مخکې لاړ شي هغه د خټې ستاړه په لاره دا ټول بریکر یې چې کوم ځای کې غیر قانوني جوړې دي که هغه په دریو خولو کې جوړې دي که دلته جوړې دي دا دې لرې کړی شي او په دې باندې دې اکشن واخیستلی شي. زه ډي سي صاحب نه بیا مطالبه کوم زه د اسسټنټ کمشنری صاحب نه مطالبه کوم زه د دغه ټي ایم ای والا نه مطالبه کوم چې دا شی دې لرې کړی شي او دا د موږ او د تاسو ټولو لپاره ځکه مریض بعضې د مریضانو د موږ داسې دي چې هغه په دغه بریکر باندې ښیژیي نو خامخا به هغې ته یو ډیمې جوړوڅي نو دا لکه موږ ته دا خبرې لکه شهري دي چې موږ یې وکړو او موږ به انشاءالله تعالی په دې باندې که د ایس یو ډي سي صاحب د هغې نه اخلي اکشن پې او دی چې نه موږ په دې باندې اکشن نه اخلو موږ به هغه لیګل طریقه استعمالو که لیګل طریقې باندې دی نه درې کړي نو موږ به انشاءالله تعالی کوټلي کناس میخانه هغه به انشاءالله مشترکه طور به دغه شي نه موږ درې کوو ځکه چې دا د موږ دپاره قابل قبول نه دي نه روډ دی چا دی دا سرکور روډ دی سرکور دی په وچی بریکر زیز ټیک ته به زه دې پور کوم خو سرکور چې نه اچولی نو دا د چا جره داري نه دی چا یې په وچی شپې ته دلته وویسته او شپې ته هلته جوړ کړه نو دا خبرې د موږ نه قابل قبول دي نو د دې وجه نه زه متعلق محکمو ته دا لکه ډېره سختۍ سره یم چې په دې باندې دې اکشن واخیستلی شي او د تاسو زه بیا ډېره شکریا ادا کوم چې داسې یو اهم ایشو تاسو مخې ته کړو او الله تعالی تاسو خوشحاله کړي او موږ ته د خدای تعالی د حق وینا کولو توفیق راکړي چې موږ حق وینا وکړو او حق پر باندې ودرېږو او زه بیا هم د دې کې د چیرمین صاحب چې کوم فرمان به یې دی د هغه ځای هغه ته زه ریکوېست کوم چې دا شی دې لرې کړي په هغه طریقه چې دا شی دې لرې کړي ختم دې کړي موږ ته د هغې نه تکلیف دی الله هم خوشحاله ساته ډېره مهرباني والله دې موږ او تاسو ټولو همېشه السلام علیکم.